نرده خده یس سړی دی تا نه مې څه چیرې واده دی واده چا واده ده خاله ده زی واده شکه ما ویل چې کوم واده ده چې د جمعې په داشنه سهار ده بوټ اخیستی چې ول اس کال هفته دکان وو د جاسه خبر سبق در سره مو سره ښه ښه ډېر په پانتون کې وو کوم پانتون په مومن تایر کې شو بازار گفتنی دره دیگه حضور دارم با وطن دارم صحبت خواهد کردم سلام احترامات خدمت همه وطنداران عزیز امید که خوب و صحتمند سر حال باشین صبحتان بخیر صبح قندهار است و ما در بازار شاه بازار گفتنی داره اینجا حضور دارم با وطنداران صحبت خواهد کردم و در مورد بازار هم برای شما معلومات خواهد دادم این بازار چقدر قدامت تاریخی داره و اکثریت اینجا چی فروخته میشه در میدید خوام هم که دیدم مکمل نیلامی فروشی است جراب است، دستکش است، جاکت است، جمپر است همین قسم طرف پایین خواهد رفتیم و داود است معمولا چیز است همین چی میگن ایده؟ مسالجات و اینا است اگه من تا ساستا پیش میرم به وطندارا صحبت هم خواهد کردم و شما بیننده گزارش شما از شاه بازار قندهار است هم تو پیش میریم جور رو ره چی رو رو من در جمعی پسر؟ من زمان کول خواهد چی دی بخستن؟ بوچو نمیرنی من بوچو نمیرنی کم واده ماده تا دی سنگه؟ ولی اصلا نخواهی سبا واده دی واده چه واده دی؟ خاله دا زی واده دی شکه ما ویلی کم واده داتی بده جمعی پداشنه سر دی بورد را کسی دی واه نه بوچو نمیرنی چه مصروفیت لده؟ نغمیانو کار کن نغمیانو؟ واه نن بایی دکان بند؟ واه دکان کرخانه و کرخانه هم بند کن دیره منو نه چه ویل لریز مونگ دیدون کتا دیره منو نه دوستان هم دیسی بلان دیزو مونگ ماشالله نخندار زوانان هم تکره زوانان دی هم دغر از دغر ولایت که چه خلق کاروبار کی ماشالله خی کاروباری خلق دی از مونگ یابل وطندار هم مصروف دیده جا کتو دستری مصر سری مصر سرات مشه در خیر سنگری بازارون اساس نوم پر نوم بیزل که مونگ آولی دیم احمد چه رو را پس کار مصروف داده اتکانری بکرونی کوتونه کوټونو هم موسم هم دانو کرا یختي موسم د جمی دی دا د کوم ځای څخه راځي دا د لیم جوړیږي د چین سم راځي د پاکستان سم راځي کومه د لی جوړیږي دا څه دی د لی جوړیږي کما غو مونږ تر وخه دا څه دی که د خپل د قندار د فابریکې دی و دا دی دا کوټونه دی دا غ بافتګي خوم یو وخت دل ډیر ډیر جوړیدل و دا بیا لاسي جوړی را خون ډیر ګران دل تو اسنه ستا یا دل تو اسنه دا بم پلاس جوړ شي کپنا په ما یا دا په ماشین جوړ شي لا سیم جوړ شي او دغه سیمینم شه ده شاه بازار شاه بازار څومره کې دلته دکان لري دا تقریبا لغه ولا ستل اسکال کې هم د سرک په شان هو دا دغه دکان لري او زه تکرات شه ورکوي یا نو کرایا په کوم نه نو لړ کول وسن کرایا دې ته وای دکان لري چې ولا اسکال هفته دکان لري دا جا سره خبر سبق درسونه مسره ښه ښه دې په پانتون کې وو کوم پانتون په مومن تایر کې ماشاالله څه کوم رشته ده نرسنګ کې والله شک ډاکټر صاحب او څومره اخبات بل خیرت خلاصوي دا غیم نو بس دریم سمستر دی چې تا کار نه کوي ور سره تر څنګه یا کار نه کوم او راتم کې کبه بخیر اوکه خدای مو مرغ خانه خو نه جوړه اوکه امکانات برابر الله پاک دې امکانات برابر کې ډیره زیاته مننه خیر دوستانو موږ په دا شاه بازار کې هم داسې روان یو نور هیوادوالو سره به هم خبرې وکړو هله من استاد هم زموږ د رپورت لیدون کې اوسي د کندهار سهار دی او زموږ هیوادوال هم مصروف د خپل کاروبار دی بس روان یو داسې داسې په قندهار بازار کې څه ښه پیدا کیږي د قندهار بازار خو تاسو ته معلوم دی چې ډېرې ښې غاړې لري لباس های بسیار مقبول دستوزی خامک دوزی گل دوزی داره که هم شهرت سلام علیکم ایسه استری بسه ساعت مشهده بخیر سنگه هسته نوم بسه دایسه من نوم هم مجموعه ده
خلک ګوښه ساتي دا چې خلک وګوري محمد جمعه څه مصرفيات لري د چوکیدار مده کښه داسرای ما ته ډېر خوانه خري څومره خو کیږي چې داسرای نه وختي دي د یو شکل پینځه ته خپل څومره خو کیږي دلته وظیفه زنده ته پینځه لس کال کې چې راغله پینځه لس کال دا منطقه د شاه بازار په نامه ده او شاه بازار په نامه شاه بازار ولې ورته وایي دا خود شاید وخت یو نوم پرې شي دی دا راغله او وړاندې څه فکر کوم 400 ده 400 ده 400 تنو زم د چاره لپاره 400 یې کنه څلور او څلور طرف لاړ دی پرې 400 ده ډیره زیاته مننه سپ څه خوږی خاطرې لري دغه سیمه څخه بس ډیر مننه ډیره زیاته مننه دوستانو وړاندې بلاش سو زموږ نور هوادوال هم دلته ستاسو د مارکیټونه هم مارکیټای کی جاس انام څور مارکیټای سابقه معلوم میشه و اینا را جای رسیدیم که لباس های بسیار محبوب محبوب زنانه همه قسم چپلی های بسیار خوبش و در لباس ما قبلا یک منا تکمیل مان با او آیی صاحب صحبت کردیم بسیار خوب خوب لباس ها داره سنگ یورو را جوره شکر یک چیر روانه بخیر چرگان و بازار تر روانه تو چرگان و بازار و چه که چرگان است بری چرگان و بازار که چرگان نیستم چه که به چرگان چرگان بیا پا کوری ستم بیا غیر تا چی والله شنگا او تو دن اخلی بخیر والله یک پینزش پر دنیا را اخلی بیا نفارم جوره لویت زیاد تو بیا فارم کی گه و بیا چی زیاد چانه چی بیا و دار مشوره شده در کردی تو باید چرگانی بسید؟ مشوره خبال زن رو بلا گوند بیسه فیداخ مرزمه والا شکر او نوریم لری وست فیلن؟ وست نورم سر نورم لرم چو دانه لری؟ اسی دره اینی لرم انوار درازی چو دانه اگه چی؟ دورز یوای وادان اگه چی دره اینی اگه چی دورز اره چرگا چی آخلا ندوی اگه لپاره باید دغه ورسره وکړي سنجش ورته وکړي چرګې دپاره باید څلېر ویشت ساعته کار کوي څلېر ویشت ساعته کې دا یوه نهاندې او چرګان هم ورسره شته و چرګان ورسره شته څو دانه چرګان دانه چرګې ورسره ډېره مننه دلتانه د لا بریا په هیله انشاءالله چې اورات سل دانه چرګان ولري دوستانو دلته عزي صاحب ډېر یو ښه ناوله ده شی چې ما نه دي لیدلي دوی به لیدلي قندریانو خو ما نه دي لیدلي چې دغه به څه شی وي عزي صاحب ښه زبر خیتنګ ته درسمه چې په کې اجازه یې ستړی مس حوال دې سار مو په خیر په سرت زون په خیر تیری څومره ښه خواږه شان دې راټول کړو دا خواږه شان چې بالا جوړی نه پیره وې دي پیری نه ده والله به شکه و سندلاندې ها والله به شکه دا سندل ها ښه دل چې جوړیږي دار شدوس والله به شکه زبر مزار اوسه کم ها دا مزار وڅکا دا دا بعضی دوستان به تیزموک ده خندر تخرط لی دا شای به اتمن نوراز من اینوم هیر و اوزمی تیمازه و تکل ما ده خبرین و آقا پرینی ده ده پرینی ده ده به تسو اخت استا بازار بی ده در دول سیم بجو کنی پنزی بشکال میم کیج بردار داشت به دو سیم اگه و به تیر تاریک ناسو بردار والا سم نیم زن نیم دلتا ده دغه نوم دغه سیمه نوم شاه بازار دی شاه بازار دی وو شاه بازار دغه تاریخ په اکلم لګلګ معلومات لري چې څومره وخت وکړي دا بازار جوړ شوی دا بازار جوړ شوی دی دا بازار خو نو غري چې دا ما چا با په وخت کې جوړ شوی زه کوم شاه بازار ته نه یا وو شاه بازار ته ته بازار څنګه دی شپ کار مو کوي کنه وو وو څومره ګټه ها څومره ګټه دی بس یو 200 300 سو دغه نه پاتې دي څلور سو بالا را کور چا دی وو شکر همدا مو یې مله وو وو او اولادونه هم لري زمون اولادونه لرم څو زمون لري تاسو برش کنځه زمون لري ماشاالله هغه څه مصرفيات لري سن هغه اتزان دي کاریان ماشاالله ماشاالله او هغه خارینه کوي پر بنځي به ښکار د جيب خرڅ لا زور کو هو اوس خو په شهي ده اوس خو ما مدرسې خرڅونه لا زور کو پیسې زور کو والله به شکه اوس خو به فارغ سوي نو او اوس پر څور خپل مدرسه لري یو ماشاالله او شاګردان ته خیر سړی یو پلار جامعیت یا ټولنې ته خالص صالح اولاد تقدیمی دا هم ډیر غټ ویار او بخي شو قاری د څومره شاګردان بلری څومره حفظان بلری دا یو صدقه جاریه ده چې یار کارل کورنۍ ته بس او او ډیر زیاته مننه له خو فینا نه ایسه خیر اوس سلام یا ما سلامت کومانه سم تاسو دې هیڅ څه بوت کیږي سه قلم چې زره مفروخت و گفت که روزانه 200 الی 300 افغانی عاید میکنم و اولادایش هم حافظه قرآن بود که مدرسه داشت و گفت که هم من همین خرچ و مصرف شمیدیم شما بازار است هم تا استاس تا پیش میریم و او طرف میاد فروشی هست این طرف هم ساعت است ساعت فروشی است دیگه صبح جمعه است دختر از این یکمه که
چیز کم است، بیروبار کم است، وقت هم است. از او خاطر تنگه ای؟ جور بخیر صد مشکل بخیر چیره روانه؟ زه صدا زاد علیت چیرده؟ صدا زاد علیت صدا زود هنه چیرده؟ ده اخوات که؟ چه مصروفیت داری؟ مردکی رانیس مردکی رانیس؟ در شتال خود لکه در عربانه در مردکی رانیس یا؟ جوری؟ چی رو روانه تو؟ سجازه رانیتی تو مردکی هستیدی؟ واخ ساد دیتیم لکه دوستان از مک خبرانه دوام لری؟ دوستان هلته از موږ یو بل وطندار هم دی، شوخي مه کوئ نو کنه سلیمسلیمسلیمسوبسادسوی بخیر جوړ راغې کمرې خواته ګورو کنه واو څنګه جوړې څه مصرفیه بل ادا دکانداری کو څنګه د بازارونه مونږ شاله خلی ولا گزاره کو گزاره بکو دا به وای وو شه قناعت بکو قناعت وش قناعت ونه کنو خدا مې سر ناراضه کی زور استی قناعت دا ونه ګردو مونږ کې د چا شو هغه دغه پر شام باسکل ول ور کش کی مورسایکل دلوره مورسایکل ور کش کی موټر لا دلوره هغه نه بار پسې زده هغه ته ټرپ ولا کارمانونه پر سوي دا خدای باندې خبره ده نو خپل قناعت بکو قناعت شته ستا ویلم داسې خلکو ته سدي ما ویل دا خلکو ته چې خپل گزاره کوي کوي اقتصاد چا کمزوري دي هغه پښتو کې شو شمتلونه سره وای د خپل کمبل سره پښه سمې غزوي نو که یو سړی د وګړو خلته دا و که یو سړی را ولاړیږي لس اغوانی ګټي زه هم یو درې اغوانی پټوه به شته وای هغه وا اغوانی بیا خرڅوي خبر دا سبا روغ و رنځور و ناجوړ و غم و شاجار یو لري وای چې خپل گزاره وکي نه به دا ګرد دغه پر حکومت اچو هغه کوت خو خپل به چاته یو هغه پاتې حکومت سوی به سیاراله نو خو موږ دا رقم و چې ارڅم برباده وای خو دې سم نو ورته دلته به سواده خلک یو حساب نو ورته دلته چې دا څو بچات کو څنګه خپل ته په ملانه او ډالر واره کړ ته ولاړ خلاص وای ډیر مننه تاسو نه څومره خاصه خبرې مو خیر ساجي مال تاسو عزیز وسندار مو سره مسائل خوب را اشاره کرد گفت که ما خود ما شما هم ناشکر هستیم و قناعت نمی کنیم و همچنان زحمت نمی کشیم هر دولت که بیاید اگر ما عام مردم و ملت همکاری نداشته باشه طبیعی که مشکلات به بار میاد این هم ماشاءالله چی خوب یک ساعت فروشی هست ساعت فروشی هایی که در این منطقه هست ماشاءالله چی خوب رنگ رنگ ساعت هست من مسئول ساعت فروشی هم صحبت کرد سلام جوری؟ ساعت شده بخیره سنگ دی ساعتونه؟ شکر دیده قیمت ترین ساعت مو پدغه دکان کې کوم یو ده او پڅو ده هر سو ولا است مثلا سو لزر لس نیم زره و لزر کلر کوانه کوانه مو سکل دارم او څومره کیږي په شاه بازار کې مو دکان دی ډیر وخت کیږي کدو سات د تا کوم سات په کار دی او کوم برندونه دي تاسو څنګه کوم برندونه دي تاسو سره کوم کمپنی زې نه نه او کمپنی شپس تا د سٹار تا رنگ رنگ شش کمپنی دوستای عزیز شما مینی ساتر ببینید مثلا چه خوب گزاره معقول داره و ای شاه بازار ولایت خندار است و ای هم صوب خندار است برنامه میدامه داره از ابتاس شه هستی؟ بخیر هستی؟ دواره یو جای هستی که جدا جدا؟ نه یو زایی دکان ما یو دی؟ او یو تاسو دی خواته نفس مال که رایسی دا دیوالونه متقسم کردی؟ نه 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 خود پان بودا یو لسکالا کی گیسی دلتا دکان داره؟ تقریبا لسکالا سخل دوونه کې شو خلاص کول سکاله کې ګوره خو ساتونه خرڅه په خلاص مو سات نه بل اخو نه خام خا نه ستا خو یا خوان نه درګي نه سره چنجو یې نو ارت پرته دی هغه څو دنې ته ته نه را راځي او سات اغونې زنه نو ساتان پرته ساتونه د کوم ځای ته راځي دا زیاتره د چنا څخه ډیر راځي او اصلي ساتونه هم تاسو سره اصلي ساتان هم تاسو اصلي سات هغه ګرانترین ساتي وڅوره اغانو یو دا دلته په چيزه دا سيزون دره دوه سيزون خلک خوشي اغه 15000 افغاني دي دلته ستاسو اوستا ډیر زه ته مننه لرم دوستانو زموږ رپورت دوام لري د خندار سهار دی امو شم په بازار کې ډیر زړه
سازیزی هم امو سمت میوه خشک است که در میشا بازار است و ببینیم که بازارها اینا چطور است. در مورد میوه خشک هم صحبت خواهد کردیم. سلام علیکم درود. سرم بخیر. زون بخیر تیریگی. بخیر. در ازیت مننه. نه څنګه دی بازارونه دی؟ وچه میوه قندار کی ولا خدی ورور او دی قندار مشهور وچه میوه څه ده؟ دلته نو مشهور میوه انځر دی، بادام دی، کشمش دی، توشان دی. او بادام همدا بادام دی قندار دی؟ نه بادام دی. صحیح. هغه بادام دی چې نور معروف کورغستان ته وایي خخ بادام دی. چارماغ هم لري؟ چارماغ هم لري. و بل قندار چارماغ؟ بل قندار او قندار چارماغ لري. دلته مې بل شی ډیر جالب ولید. دا څه شی دی؟ دا کوپرا ده. ښه، وچا کوپرا ده. وچا کوپرا ده. دا نو بیا ما خو اول دلته وچا کوپرا ودی. دا غدا تلګرا واخله بیا خو ډیر ښه. ما نه خیر چې دا ډیزاین خرابېږي. بازارونه خو انشاءالله خېلی خېلی شکر دی. او د شا بازار د خندر امدا وچا میوه فروشي د کنن بل ځای کې بازار لري. ته سابق نه تقریبا اصل یم سم دوا سوال کاله مخه نه امدا شاه بازار د میوه فروشي دلته و اوس په دې نیو سره کوم دکان نشته بر دروازه ته کشمی سره خو هلته مشته صحیح او دا هم د فروشي به چیرې ده هم د فروشي نه دلته هم د بادام سره نه پاتې ده خو دلته هم د فروشي ډیر زیات مننه خیر سره دوست عزیز در قندار یک چیز بسیار مشهور دیگه که من هم ازش معلومات داشتم و هم درباره شنیده بودم آلو بخارای قندار است که یک دکاندار است با اینا هم صحبت میکنم. سلام علیکم. و علیکم سلام. سلام جون بخیر صحبت میشده سلام شاید صحبت دکان مده سم تونل و لخ بخانیه یا مچهید کنون جی شا بازار دینم شا بازار دیده مچهی بازار دیده من سیده ده بسته سی ایسه و پلر مده دکس مطیول دیدن و زفه کپوم دکان مو هم خصا بخده و ده بخانی بود کنون جی ده گر بخانی بود کنون جی څنګه دی بازارونه دی آلو بخارا بازارونه شش کال برانونه وصل پران نه ډېر توانیان کړل او ډېر خراب وسول د تاسو د فکر کوم پرچومده او پرچون کار څه څه لري په دکان کې آلو بخارا لرو آلو بالو لرو ګلاس آلو بالو لرو آلو چا لرو شته لرو دا به کوم ملکو ته ځي هم د خپل افغانستان ولایت ته یا ولایت ته ځي دلیا د ولایت ته هم ځي روزګان ته ځي لمن ته ځي دغه ترپورت څه ده دا بیا دغه آلو بخارا او وبوجي دغه شمشک چیرته وای شمشک چیرته وای او دا د افغانستان شمشک دی یو خیره نه شمشک دی یو دا د افغانستان دغه به خوان لوي خيري دي وا و ان شاء الله او دغه نه چمې اطمینان ورکوي پاکوالی صحیح توب نه سمه صحیح دي خو بیا هم دغه نه مشت سره اواوی نه کې دغه یو دغه لري کمزور شال لري خو دلته موږ ماشینان نه لرو لکه ایران چې ماشین لري دی د کچرا یو خواته غورځي دغه بلی خواهد بردی سمو دقیقه لرش کم زوری جی دیر زیاد امانه نه کسی پیام لره ایلی دون کت از اون خمای کسات خدمت جور بس سلامت واسه بس پیام دقیقه دی چه به یو شد کارونه وی که و غلط کارونه وی که دیر امانه نه کارونه که جور بس سلامت واسه خوشحال سو پلی دومو دوسته از این شمشک هم دیدن که چیک شمشک وطنی بخی ترپال ورسای کن یه چیختم خواهد خورده جور بخیر بخیر شخ بخیر چی تو دکان دی کنید؟ دقیقه می دکان ده می خواهیم نیکی برای بغت تو بدرش مدرد لگ دو خواسته تاسه چی شی چی دی دل ده؟ دقیقه سابونه اندی دقیقه پودری سابون دی دقیقه شان دی خیر دل تا خلق لپودر رو دیر استفاده که اوز دا وسیلی نمرا و تلی کاله تا کنه؟ وا وا تا تا خب معلومات کی گیسی سابون دیر خلق استفاده که کرا پودر و وسیلی؟ سوک پودر بودی سوک چکی بودی سوم رخی گیز دکان دیر؟ سوم رخی گیز دکان دیر؟ یاره دقیقه یو لس کاره پنزه لس کاره با کی گیشم لس آبودی نفیسه دی چی تلی کنده؟ فیسه دی سمانه بود؟ ده مانا خود آقا دا سمانه دا آقا پینزه و فیسه دا کلی پاکی دا آقا مانا چی وای دا آقا فیسه دا آقا لمبر دیت دوانه دا آقا لمبر نمیشتای دا آقا سابون ماتا دا دوی خپلا فرمولای دا نو وا پینزه و فیسه دا سابون پینزه وا دا دی سابونو فکر کم استفاده کم اتا یه نزبر خواتا وا دا بیا کی کم زوری سی وی دی دا مول بیا دا آقا شکایت دا روشی دا آقا سابونان تکندانان تم پیو بای ورکی مکتب بلا پایرکی
بیا د دکاندارانو ورته وایي دا ریډي والا بیا نه ورکوي دا له موږ شکه نه وړي دا خپله د افغانستان کې جوړېږي پر و افغانستان کې جوړېږي و دلته جوړېږي بیا د دکاندارانو ورته وایي چې ورور دوه ګاډیان ولا ته مور کو دا موږ شکه دی وړي هغه بیا ارزان نه کوي دا هغه ګران نه کوي موږ دا ښه دی ووري بس خیر چې کچای مای نه راځي تا خبرې کولې خبر خبر کی سلامت نه مستری مستری جو په خیر څه کیدل خبر دا صابن ولرم دا څه کیدل ولرم صابن دا خالی په پرو د کور د پاره څومره خیر څه صابن مال حقیقت ده په مخه ده خو خپلره دوستانو زموږ د رپورت وخت هم کم پاتې دی څه څومره وګورم مثلا شایسته بازار دی اجبای شهر څوک ګولای څه ها نرده خزه یس دوست عزیز وقت گذاری شما کم مانده شما بازار خندار بود و ما گشنه هم شدیم باید چای بخوریم یکی از جا خواهد رفتیم چای هم نوشجان خواهد کردیم بعدا گزارش خود را پایان خواهد داریم شما بیننده گزارش شما از بازار خندار است دوست عزیز دقایق اخیر برنامه است و ما هم صبح قندار است بازار قندار را شما دیدین با مردم قندار هم صحبت کردیم حال دقایق اخیر برنامه است و ما بسیار گشنه هم شدیم اینجا یکی از رستوران های بسیار کوچک و بسیار مزیات عکس و اینه شدیدیم در صفحات مجازی باز کت خود سنجش کرده بودم که برنامه صبح قندار بخیر خلاص شد چای صبح ایجا نوشجان خواهد کردیم و همچنان در مورد رستوران معلومات هم خواهد دادیم که چی چیزهای مزه‌دار ایجا آماده میشه این صبح از دیگه از صبح از طرف صبح معمولا ما شما پراتا و شیر و اینا نوشجان میگیریم و ایجا هم با مسئول صحبت میکنیم البته مسئول نمی پختن پراتا یکی مسئول عمومیش که از با اونا هم صحبت خواهد کردیم با مسئول شیرش هم صحبت خواهد کردیم سلام رو رجور بخیر سلام ستوری مسئول رو رجور است بخیر رجورت منان سهر مو بخیر منان استاج دادیم بخیر رجور است سنگ دی پراتی سنگ دی پراتی خوش دی باز دادی شکر دی خاص هم دیتا پراتی بایی که نه و و دادی دیو پراتا قیمت چه بود دیو پراتا قیمت 15 سوال نه شرش او څومره کی تل مصرف دی کاری و څومره خرڅیږي دلته او څومره کی تل تا کار کوي دلته تقریبا زموږ دا ځای یو نیمه میاشت کې شته څنګه دی بازارونه کړي ډیر شکر دی الله سره راضی الله دا وړي څو خلم دی دا ماشام اوس بیا به سواره کنه دا اوس ماشام لاندو کو بیا پراته الحمد لله ټیم دغه نه کوي نه دی نو بیا پراته کوړو کې چې غړي کې څه خوان د سره خالي وړي او برا او مالګه وبې یا پوړو کې وړي وړي وړو کې وړو ته ویژه و اگر دو بو ته زپو بو کې مکسیج هغه بل بیا وړو لري جوړ چورول وي دا بیا ښه چې ښه بیا پیړی سي بیا ساتي شه رات څو دنه خرڅه تقریبا 200 دنه 200 دنه خرڅه دا کوم حساب ته تازه سره نیولې موږ په لبه ته خاص ډیر مانا نه خیر دوستانو اوراند بلار شل ته شو دی هم دی د شو مسول سره به هم خبرې وکړو چې دا شو دی وطنی دی پوره دی دی څه شی دی هغه هم پخې تاسو یې سنت مسول ستړي مسه څنګه راشه راته مشه خیر شپه څنګه د شو بازار څنګه ولر شه دی کرم دی وزه شي دغه په وطنی شو دی و ډیر خلک راځي دا شي وزه کوم جوړ راوړی تاسو دا موږ خلک ګټه خپل خلک لرو غیر وي شو دو کې تور چای لوي کښین یا تور چای شینم کله کله څنګه چی یا تور چای شین چای نو راچی تور چای راچی و څنګه دی فروشات مته شي جی وزه شو ډیر خلک راځي سار وخت دا وړي نن په جمعه دا ماشاءالله بیر بار هم به څه زیات و شپې دا خلک بندرونو کې سار راځي خپل نشته کې در ته چای چی خپل هم کې لري شي دی چی تمام ښه شرماسته و دغه مننه زموږ یو بل وطندار هم ماشاءالله دلته مصروف دی هغه په خول دی سلام رو رجور خیر بخیر جو دا سار مو بخیر خو خیر دا خو دې ډاکټرانو کالی امر ته غوښته بله او خیر ورسې ته هغه بازار څنګه شری شو الحمدلله ولته دې دا کنه زراتی دې یا زراتی نه
زیړی ماشاءالله ډیر خټ زیړی د کابل له زیړو نه زیړ دی او کې دا غټ دی او د تاسو فرشاد څنګه دی بله شین شکر الحمدلله بله او تنو دی هغه مسول بله او کې ورو ډیر زه تمنه نه دوستانو موږ په ډیرې هوادوال د ترغلی دی سارچای دی چای صبح رمیجان او شجان میکنه و ما هم خواستیم که در اخیر میگذاره شما چای صبح رمیجان او شجان بکنیم که زیاتر از وطن داره اومدن چای نوشجان میکنن بعضایش منتظر ازی است که باید برش چای برسه و بعضایش نوشجان کردن و در حال رفتن است و ما با مسئول می رستوران چالابانی فروشی کوچک هم صحبت خواهد کردم که چطور از فروشات اینا و بعدا چای خود را هم اینجا نوشجان خواهد کردیم صدای سفستر مسی مصرفی تا خیده ورسه بر طرف دای مسئول و مسئول سره به هم خبریاتری وکو سه پرت لدی سلتا نسار چای دوی پوری نور سه خواده لری پا دی به هم بس وکو تا سه دخبران نیدون کلاس قدرمن دودیم که از دلت از موک هوادوال هم را غلیدی ده او هوادوال سر به خبری وکو سی دوی لمرای زلی سلتا را غلیدی د دوی خواړه خوان به هم تر پختنه او موږ تر اوسه مزه نه ده کړلې سلام رو رستری مس زه خوښم راول څنګه یاست ډیر زیات مننه تاسو نو قدرت الله دی ایسب قدرت الله څنګه دای لمړی ځل مو دې سل تر غلی استه ناشته لپاره تاسو نورم راغلی څنګه د خوان دې څنګه شپ خوندور خوړې دې کوم یو ډول سل تنه دې راغلی راس کنه واچ راس خوان به پروه او دلته فکر کوم اگی دی پراټی دی او دا شودو چای دی کوم ډیر خوندور است ستای خوان در کړه او بار بار راځه ما ته دا شجه شخوند بیا سعید ډیر مننه لته خیر است ارمن دوستانو موږ به هم مزه وسه کو چې څنګه دا خواندې او کتاس هم ناشته کله کله کوي نو دا د رستوران تر اسه یې غلبه نه تفرو شي دا هم دا غرض له مسئول سره به هم خبرې وکړو ته ماشاءالله څومره ښه وړو وړو تلکان ما سره وړاندې سره مس جو خیر انا نه نه کارونه کی چې جو په خیر څنګه ساد شه ده ته کې ده لې درې دانو چای دینو شجان کړه خه راځه خې تاسو به ما سره چای نشي جان کې څنګه ستنوم شه ده فارس څومره شه ده فارس ده سره مدرسې کې کوم مدرسې کې انا یې څه چوک سره خه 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 نن رخصت یې نو جمعه ده خه ته هم په مدرسې کې ډېر زیات مننه بس خوشاله اوسې زه به د مسوم سره هم خبرې وکم ته څنګه جوړې خیر ماشاءالله ستړي مې سره بیا هم خیر اغله جوړ په خیر سب شي سپ خیر سره دې سره په خیر تاسو نوم او کلیدونکو ته ځان معرفي کړئ از من مې کوم تلاس ول هېدې د کندهار یو تن مسیدون کې مو دلته د اسیا خورن ځای مسیدې ما اک مطلب لور رسوم مو د کیږي چې دا ځای مو پلان سره څنګه دی بازارونه خوښیت خیر اما نن خیر وسه تقریبا یو میاشت کیږي چې دا ځای مو پرانیستې او دلته موږ د خوړو بیلا بیل ډولونه لرو چې خپلې وادوالو د کندهار خلکو ته وړاندې کوو موږ څو ډول خوړو لرو چې د سار په طرف کې شیدې دي پراټې دي پیروي دي هغه ماته ول دي دا دلته مشتریان ته وړاندې کوو او لاغه څخه ورسته بیا دکاندارانو ته د شاو خاطه دي سالم بینډي پنځانو او د شان تیارو لاغه څخه ورسته د پسه مغزه بریانی او ځینې نور خوړه منتو دا د کندهار خلکو د پاره وړاندې کوو هغه د ترازی مزګر لخوا څخه سوپ او د تازه میوه جوسان دي او د څنګه لبنیات او ځینې نور د ضرورت وړ توکي د کندهار د خوړو پاک مهمه ده او کله مشهور خوړه د کندهار څه دي هر ولایت ځانته مشهور خوړه لري کنه بالکل دلته خو زیات خلک دي د دغه شو پر برابر از مشت سپیسلا ډیر خلک خوشکی چې هغه څه پر مثال دروش دي یا پر مثال شوروا ده د پسه د غوښ شوروا خلک خوشي همداسي پر مثال ځینې نور خوړو مسته چې
وریجیم زموږ خلک ډیر استعمالي د دې ترڅنګ اوس نیوی نیوی شانم رواج سوی دی چې یو لا غوڅ هم موږ اوس رواج کړی دی د سمغز د کړای په شکل په خو خلک ډیر خوشی او ډیر خوشی ځنی کوي په دغه ځای کې ماشاءالله بیربار هم دا څنګه د پلان دی غټول لري ک خیر اوس هم دا کفایت ولا چې رښتیا سیسموږ ځای پلان د مشتریانو اندازې چې کوچ زیات کوچنی دی ولې موږ نږدې راتلونکي کې شاته ولور منزل کې ډیر غټ ځای لرو دغه د فار کار شروع دی ان شاء الله په یو هفته دوی کې به خدای کول هغه ځای موږ چمتو کوو بیا نو موږ کولای شو پر یو وخت باندې د سلګونو خلکو خدمت وکړو ډیر زیاته مننه خیر څه که څه پیغام لري د افغانستان خلکو ته په ځانګړي توګه د خندار خلکو ته پیغام یوازنی د یووالي پیغام دی چې سیاسیون او مشران د افغانستان خلک چې په یو څه پوهیږي واک لري هغه د افغانستان د دغه بحراني حالت څخه چې اقتصادي او ځینې نور ستونزې موجودې دي د حالت څخه بس لا سره ورکړي یووالي وکړي ترڅو په افغانستان کې اصول دایم سي او خلک ته د کار روزګار زمینه مساعده شي خارج ته د تګ مخه ونیسي ځکه زموږ ډېر خلک خارج ته روان دي د بیروزګاری څخه د نور مشکلات څخه موږ به خپل په وطن کې کار وکړو او د خپل وطن څخه به په اصطلاح اروپا جوړ کړو چې موږ وکولای شو دلته ښه ژوند ولرو د نور دنیا په خاطر ډېر زیاته مننه خرمونو سانو دا اوس موږ نننۍ رپورټ تاسو مو د کندهار بازار څخه وړاندې کړ خوشبختانه د ایران نورو رستورانت ته هم نو زموږ رپورټ همدې پای ته رسیږي موږ به هم چای نوش جان کړو تاسو په لوري او خپله کې خوښ